السلام علیکم مرګرو امید ساتم تاسو بخیر دا د زیشان بای رباب ته دا ولوس کوټی ته لګم دا پیکینګ کوم تاسو ته خې مقابله رباب ته 30 انچ رباب ته دا وګورې روره ها چا ته عمر رباب پکاري په پاکستان کې کیش ان ډیلیوري اویلیبل ده په درې ورځو کې برته رباب ملاویږي په سوات منګوره کې زمونږ دکان دی صحیح ده دا یوازې دا رباب شو دی لوزا پیکینګ کوم دا وګورې ها دا کوټی د لیګما کابلې رباب ته 30 انچ چا تم نور ربابونه پکاره نور په سواد من ګوره کې زمونږ په باندې پاس وړل کولې شي صحیح ده د دې رباب شو دا سره وروکه کې چین شو دا سره مختلف سمتارونه او شاباز دي صحیح ده د مکمل سامان دی د لاندې بیگ ته دا بیگ ته اوس د په کارټن کې پک کو صحیح ده د دې کلیپ پم سره شیر کو کارټن اور شو